د کوزدر خال بازار کې او تور سره د خپل بیمار زوی سره په دکان کې د ژوند شپې ورځې سبا کوي. د رغه کونډې میرمن د ژوند په حواله ګورو. طاهر سلطان خیل رپورټ. الله تعالی لویه دنیا ده چې پکې هر قسم خلق پیدا دي، څوک وایي څوک او څوک وایي سپی وکو. خال بازار په لوی سړک واقع مارکیټ کې یوه بوډۍ سره د خپل ناروغ زوی په یوه دکان کې میشته ده چې پرې صرف د ټین څادرونه پراته دي. خاوند یې هم په دنیا نشته او د زوی هم د بواسیرو بیماری ده او په کټ پروت دی. زموږ داسې غریبانان یو، مقصود ډاکټر صاحب راله دکان راکړی دی او په کور کې میس هم نشته. د خپل د طرفین زموږ سره څوک دغه نشته، خدای ما سره دی او دا خلک ما سره دی او غریبانان خواوشا کې چې کوم دي دا زموږ سره امداد کوي او چې زنه ځان له دغه لږه مزدوري کوم چې په دغه باندې ځان له سخت پله گزاره کوم. اوس مې دا زوی بیمار دی او چې زنه دغه د بواسیر یو ډاکټر صاحب راته وویل چې د دې اپریشن وکړي. نو مال دا یو بچی مې دی، د اپریشن زه نشم کولی او خاوند مې وفات شوی دی. دا کلی خلک راسه امداد کوي، دا خواوشا کې دغه مزدوري کوم او دغه دکان کې ناس یو او د ټیمانو دکان دی ګرم دی چې ځان زمنګا هیڅ اسره نشته، خدای ما سره دی او دا خلک ما سره دی. که د کلی محلت خلک په داسې بې وسه خلکو نظر وکړي نو داسې دردمندو خلکو درد اورکې دی شي، ولې د دې درد لری کولو لپاره د یو مسیحا ضرورت دی. طاهر سلطان خیل، مشرق ټی وی، خال کوزدر.